نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال فإن الله يأتي بالشمس قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم. سورة بقرہ 258 نمبر آیت تی. د دې رکوع د مخکې رکوع سره ربط او مناسبت دا دی چې په مخکې رکوع کې دعوا د توحید او د هغې دلایل بیان شو او په دې رکوع کې هم د الله رب العالمین د توحید دلایل ذکر کیږي. په دې رکوع کې د ابراهیم علیه السلام دو واقعات ذکر کیږي. یوا د نمرود کافر چې ځان ته بے خدای وي داغه سره د الله رب العالمین په توحید باندې مناظره ذکر کیږي. نمرود به زه خدای يم. ابراهیم علیه السلام چې په کومه معاشره کې پیدا شو هغه ټوله معاشره د کفر او د شرک د ماحول نه ډکه وه. کفر شرک هر طرف ته تر دې چې ابراهیم علیه السلام کم کور کې پیدایش کیږي دغه کور کې شرک شته چې پلار یې کافر دی، قوم کافر، حکومت کافر. په داسې موقع باندې ابراهیم علیه السلام د الله جل شانه د توحید دلایل شروع کړي. نو خو تفصیلی واقعا ابراهیم علیه السلام د زندګۍ دا ډېره تفصیلی واقعا ده. البته دومره وه چې قوم کله د ابراهیم علیه السلام سره د خبرې او د مناظرې نه عاجز شو، بیا بادشاہ یې وخت ته راوستلی شو. د دوی چې کوم بادشاه نمرود، دا نمرود د دوی کافر بادشاه، د دم عقیده دا و چې الله رب العالمین نشته او د کفر او د شرک عقیده باقاعده د کافر د خدای دعوه په خپله کړې وه. ابراهیم علیه السلام دته د الله د توحید دلایل شروع کړو. زما رب هغه ذات دی چې ژوندي کول کوي او مړه کول کوي. دا نمرود چې دا ډېر زیات غټ خرو نو دوی دا مړه کول او ژوندي کول خو زه کوم. سړی د پانسې د جین نه خلاص کړي دا مې ژوندي کو بې ګناه یې سړی مړ کړي دا مې مړ کړ. ابراهیم علیه السلام پوه چې سړی خر دی خو پوره خر دی. د الله پاک د توحید بل دلیل ورته ووایي چې زما رب نور راخیږي د مشرق نه په مغرب کوزي او که ته وایې چې زه خدای یم تی د مغرب نه راوخیږه په مشرق باندې وغورځوه. په دې ځای کې نمرود کافر لاجواب شو او د ابراهیم علیه السلام نے په مناظره کې شکست وخوړ. نور خو تفصیلی واقعا به رستم راشي په سورة الانبیاء کې چې دې نه بعد ابراهیم علیه السلام په اور کې د سوځولو حکم وشو. البته ابراهیم علیه السلام د الله پاک په توحید باندې بهترین دلایل وي. د دې نه بعد په دویم آیت د دې رکوع کې د یو کس واقعا ذکر کیږي چې د په باره کې اقوال مختلف دي. او کالذی مر علی قریة وهي خاویة علی عروشها، دا یو کلیو بیت المقدس خارو چې دا د یهودو علاقه وه، د سمندر نه په 15,000 فوټه باندې اوچت پروتو. بخت نصر ظالم بادشاہ په دې خلکو باندې ظلمونه وکړل تر دې چې دا خار او د علاقې مکمل خراب کړه. ابراهیم حضرت عزیر علیہ السلام یا حضرت ارمیا علیہ السلام یا حضرت خضر علیہ السلام یا حضرت حزقیل علیہ السلام
د دې څلورو پیغمبرانو نمونه تفسیر جلالین ذکر کړی دي چې په دې کې یو پیغمبر په دې لار باندې روانو چې وی کتل چې د علاقه خو مکمل خراب ده تر دې چې آبادی ختمه ده نو په دې علاقه باندې تیریدون کې چې کوم پیغمبرو عزیر علیہ السلام یا ارمیا علیہ السلام یا خضر علیہ السلام یا حزقیل علیہ السلام دوی الله دا خلق به تسنګ ژوند کې ان یحیی هذه الله بعد موتها الله ما ته او قاعده بسنګ ژوند کې د دې پیغمبر عقیده دار چې الله پاک ژوند کول او مړ کول کوي د الله په قدرت کې د دې پیغمبر څخه شک شبهه نشته البته دې الله رب العالمین د مشاهدی مطالبه کوي الله دا بسنګ حالي الله پاک دی وفات کو چې دی وفات سل کال بعد الله پاک دی را ژوند کو به ته نه تپوس کې تاسو مره وخت تیر کړی دی وی یو ورځ یا سه حصہ د ورځې الله پاک ته فرمایي تر دې خپل سورلې ته وګوره دې په خر باندې سورلی و ته دې خپل خوراک ته وګوره د سر انزرو خپل سکاک ته دی وګوره د انګورو سرکو جوسو دې ته وګوره خوراک نو خراب شوی او خر یې چون هغه مکمل اډو کې وغه ارس جدا جدا شو الله جل شانه وتفرمای چې د تو ګوره اډو کو پورې غوخین قتل او خر الله پاک دوباره بیا را ژوند دی کو دا مشاهده د پیغمبر د دې علاقې د دې خلق وکړه کوزیر علیہ السلام ته مراد چې رکبادي کتابونه دي ته ترجیح ورکړي چې عزیر علیہ السلام دا د تورات حافظ بخت نصر کافر بادشاہ چې کله بیت المقدس وران کو بن اسرائیل عقید کړ عزیر علیہ السلام په دې کې قید کو چې کله عزیر علیہ السلام یې د قید نه خلاص کو په یو علاقه باندې تیرېدو هغه علاقه هغه آبادی مکمل روانه شو د پخپل زړه کې رالل چې دا به څنګه ژوند کیږي الله جل شانه د ته مشاهده خودلا چې ګوره ورته هغه نه بعد سل کال عزیر علیہ السلام وفات هغه نه بعد الله پاک ژوند کو او عزیر علیہ السلام ته دا مشاهده د دې خلکو د جن او د خپل ژوندۍ او د چې کوم سورلی و د هغه او خودلا د دې آیت په باره کې هغه خلک چې هغه د قبر د ژوندۍ نه منکر دي لکه پنځپیریان هغه وی دی آیت نه معلومیږي چې په قبر کې د انسان ته صفته نه لګي په قبر کې جن نشته ولی ځکه چې عزیر علیہ السلام سل کال وفات نو که تاسو وی چې په قبرونو کې ژوند دی نو د ته بیا پته ولې نه لګي چې ما سل کال تیر کړی دی ورځ او یو ورځ یا حصہ د ورځ یادې دا غي په باره کې جواب د عادي مفسرین دا کوي چې د ټول ناول خو په دې آیت کې د قبر د ژوندۍ ذکر نشته دویم کدی چې د عزیر علیہ السلام د مرګ او د مرګ نه بعد د جن مسله دو بیا تاسو چې څومره وخت تیر کړی دی دا غو انسان ته ډیر کړی پته نه لګي ځکه د قبر حالت د دنیا د حالت په نسبت باندې جدا دی په قبر کې د ورځو د شمیر پته نه لګي او په دنیا کې د ورځو د شمیر د حساب کتاب معلومات کیږي او بل د قران کریم د 500 آیاتونو د قبر ژوندۍ ثابت تا نو دی آیت نه څنګه نفي د قران کریم د 500 آیاتونو مخالفت کې د قبر د ژوندۍ انکار ثابت شي دا خو د قران کریم آیاتونه دي 500 آیاتونو کې راځي چې انسان په خپل قبر کې بیا ژوند کیږي د مرګ نه بعد او پنځپیران وایي چې په دې آیت کې راځي چې نه ژوند کیږي نو خو د قران کریم په دې آیت کې تحریف دي دا دوی چې عزیر علیہ السلام په قبر کې ژوند دي نو د وفات نه بعد دي نه پیدا په سبان دي او د جن نو حاصل هیڅ قسم موږ وایي چې دا چا لیکلم نه دي هیڅ قسم مفسر دا خبر نه دی لیکلی او تفسیر بالرای دا باطل د خیرته تفسیر او دیمه خبره دادا چې دا د قبر حالت دی او د قبر په حالت کې انسان ته دام نه محسوسيږي چې څومره وخت تیر کړی لکه مثال وبل وایو دا غزو عزیر علیہ السلام وفات شوی دی اصحاب کهف 9.5 کاله یا 900 کاله اغي ودو او چې را پاسې درغی ته پته نه و
هغه ته خوب والا خلکو ته پته نه لګي نو چې کوم انسان دنیا کې وفات شو دته وسه پته ولګي نو دا دلیل د دې خبره نه دی چې انسان ته پته نه لګي بس هغه مړی یا هغه په سمان دی پیګن یا بجند ته حاصل نوي ورنه د اصحاب کهف مبارک بسوي د دې رکو په درې آیات کې ابراهیم علیه السلام د الله جل شانه نه د مشاهده سوال کوي الله ته مړی څنګه ژوند کې الله رب العالمین ابراهیم علیه السلام نه تاسو کې ولستا یقین نشته ابراهیم علیه السلام فرمای الله زما یقین شته لیکن د مشاهده تاسو کو ما ته اوغه ښکارا کراته الله پاک ته فرمای سلور مارغان نا واخله ځان سره مایل کا امخته کا چې ستا په خبره باندې پیږي او دا غینه بعد دا غوخي کا ټوټي کا او په دې غرونو باندې تقسیم کا د یو بل سره جدا ګډ وډ کا او بیا کېږي ابراهیم علیه السلام سلور مارغان نو نیول یو طاووس دویم ټپوس دریم کارغه او سلورم چرګ دا سلور مارغان راونیول ځان سره اول امختکل دا غینه بعد ټوټه کړل او علاله کړل غوخي په غرونو باندې تقسیم کی او دا غینه بعد الله پاک ابراهیم علیه السلام ته فرمایي زه اوس وته आवाज وکړه هوا ته په منډه رال پزمکه باندې په هوا باندې نه ځکه چې د هوا د مارغه پتن لکې دي چې دا بل وي پزمکه رال چې ابراهیم علیه السلام پیژندل دا سلور مارغانو یو طاووس دی د انسان سره مشابهت دار چې طاووس کې ډېر زیات تکبر دی چې طاووس کې تکبر دی انسان کې تکبر راځي طاووس په خپل حسن باندې متکبر دی انسان په خپل حسن په خپل مال او جمال باندې تکبر کوي لیکن د طاووس خپې بدرنګ دي دی چې کله خپل خپو ته وګوري دی ډېر زیات شرمنده شي دغه شان انسان هم چې کله خپل حالت او حقیقت ته وګوري نو دی شرمنده شي چې ما کې د تکبر سړي په دې کې دا مسله شو دویم ټپوس یا کمتر ده دی په خپل مراد پوره کولو کې ډېر جلدی نه کار اخلي او د جلدی د وجه دی ته تکلیف رسیږي انسان کوم جلبازي وي دیم کوشش کوي چې وزر یو کار وشي خو ډېر کله د جلبازي په بنا باندې انسان ته تکلیف رسي او دریم کارغه دی کارغه کې هرس دی انسان کې هرس دی کارغه حلال حرام نه ګوري مردار او پاک نه ګوري هر څه خوري دا شان انسان هم باج اوقات کې حلال حرام پاک او پلیت نه ګوري خوري لکه دا حرام خوارو او سلورم چرګ دی نو په چرګ کې ماده د شهوت زیاته ده انسان کې دا زیاته ده که ماده د شهوت دا بیځای استعمال شي انسان په دغه ځای کې ناکامه سره مخ شي دا سلور مارغان ابراهیم علیه السلام ذبح کړل او دا غینه بعد په غرونو باندې تقسیم کړل الله رب العالمین و د مشاهدی په توګه باندې او خودل او دا دلیل د دې خبرې دی چې انسان وفات شي د وفات نه بعد بیا ژوند کیږي لکه ابراهیم علیه السلام په خپل د هغه مشاهده وکړه نو الله پاک فرمایي الم ترى تنغوري الى الذي اكستا حاج ابراهيم في ربي چې د جګړه کول د ابراهيم عليه السلام سره في ربي په بار د رب ددکه ان اعطاه الله الملك دا چې د کس ورکو الله پاک بادشاہ اس قال ابراهيم کله چې ابراهيم عليه السلام ربي الذي يحيي ويميت رب زما غزاد ته ژوند کول کوي عمر کول کوي قال انا احيي واميت دي کسوي چې نمرود چې زم ژوند کول کوم عمر کول کوم قال ابراهيم فان الله ياتي بالشمس من المشرق ابراهيم عليه السلام فرمای زماره بغزاد ته چراغی دی نور د مشرقنا فاتي بها من المغرب پس روخ جو د مغرب جانبنا فبهت الذي كفر
پس حیران شاکس چې کافر چې نمرود والله لا يهدي القوم الظالمين والله پاک هدایت نه کوي قوم ته چې ظالمان دي او کلذي پشان دا کس مر علی قريه چې غتیره دو په یو خار باندې بیت المقدس باندې وهي خاويه او دا خار غرزیدل علی عروش په خپل چتن باندې بخت نصر روان کړو قال ان يحيي هذه الله بعد موتها دې سړیو وی چې څنګه به ژوند کې الله پاک دا خار پس د دې مرګ د دې یندا خار والا خلق به څنګه الله پاک ژوند کوي فاماته الله مئات عام ثم بعث پس وفات کدل دغه سات الله پاک سل کالا ثم بعثو بیا ژوند کو قال كم لبثت بيت الله تپوس کی تاسو مر وخت تیر کړی دی قال لبثت يوما وبعض يوم دوی چې ما وخت تیر کړی دی یومن یو ورځ او بعض یوم یا سه د ورځې قال بل لبثت 100 عام الله پاک فرمایل بلکې تا وخت تیر کړی دی سل کالا فانظر پستو ګور الى طعامك د خپل خوراک ان زرتا وشرابك خپل سکاک انګور سر کېتا لم يتسن دان دي خراب شوی وانظر الى حمارك تو ګور خپل سورلې خرتا ولنجعلك آية للناس وذا پاره چې موږ ګرځوتا آية ونخال الناس خلق د پاره وانظر الى العظام او تو ګورا دي اډکو د دې ساریتا کیف ننشزها منګه څنګه را ژوند کو ثم نكسوها لحما بیا دي تا غندق وخا فلما تبين له فسر کړ چې واضح شو دا وتا د توخار شو قال اعلم ويزير للسلام عالم ذ پیش من الله بشک الله پاک على كل شيء قدير پارسیز باندې قادر دی واذ قال ابراهيم ربي ارني يات وقت ابراهيم عليه السلام فرمایل ربي رب زما ارني ما توقایا كيف تحيي الموتى څنګه حالت کې ته ژوند کې مړي قال اولم تؤمن الله پاک ته پوښ کی ولته ایمان نه لري قال بلا ولكن ليطمئن قلبي ابراهيم عليه السلام فرمایل بلا ولن ایمان خو مې دي لیکن د پارا دي چې مطمئن شي زما زلو قال فخذ 4 من الطير الله پاک ته فرمایي چې واخل تسلور مارغان فسرهن دا مختک مایلک الیک خپل ځانتا ثم جعل بیاتو ګرځ والا كل جبل منهن په هر غرد دوینا جزءا حصہ سلور غرونو باندې تقسیم کو ثم دعوهن ياتينك سعيا بيرا اوبل دویل ردا برازي تا تسعيا پمنډ منډا پخپو باندې وعلمو تفیشا ان الله بشک الله پاک عزیز غالب ذات حکیم حکمت والا ذات دی واخر دعوانا الحمد